السلام عليكم جران شاگردانو بدي هيدا تشيرو او جور بلاستي بهم لكتشر ده بدهم لكتشر كي زتا غواړه ما چتا سوتې ونه موضوع تشریح کړم چې هغه د تقریبی جذر مربع د یو عمومي طریقه د تقریبی جذر مربع د نیولو عمومي طریقه نن ما په دې باندې بحث وکړو چې د یو عدد جذر مربع موږ څه رقم پیدا کولی شو ګرانو زده کوونکو لکه څرنګه چې تاسو په اووم ټولګي کې د جذر مربع په اړه لوستی دي چې څه رقم موږ کولی شو په عمومي طریقه باندې د یو د هغه پیدا کړو د یو عدد جذر مربع پیدا کړو تاسو ولوستل او همدلته لږ په تفصیل سره هغه ورځ به بیا پرې مرور وکړو چې څه رقم موږ کولی شو چې د یو عدد جذر مربع پیدا کړو. مثلا د دې نه مخکې زه سوال ورکړم دا به شم لږ عمومي معلومات د جذر په باره کې ورکړم. جذر په دې شکل یو عدد دی، مثلا که دلته یو عدد ایکس په نامه باندې دلته یو بل عدد ها بي، او موږ چې کله د دې جذر پیدا کړو نو حتما دلته یو عدد راوځي. مثلا که زه دې عدد ته نوم ورکړم وای فرضا، نو دغه عدد ته هغه وایي جذري عدد. جذري عدد دغه ان ته څه وایي؟ د درجه د جذر، یعنی د جذر درجه. او دغه عدد ته بیا جذر مربع وایي. جذر مربع نو دا وایي چې موږ وپېژنو دا سمبول دی، دا د جذر سمبول دی، د جذر سمبول یا هماغه علامه ده چې جذر موږ په دې علامې سره ښیو. نو طریقه یې ډېره ساده ده، مثال بار کړم کې به انشاءالله تاسو پوه شئ پرې. چېرته موږ مثال ولرو، مثلا مثال د کتاب مثال که حل کړو، کتاب کې مثال ده شپږ سوه پنځه ویشت. غواړو چې د دې عدد جذر مربع پیدا کړو په دې شکل باندې. موږ څه کوو شو نوشته کولی شو. اوس زه تاسو طریقه درښیم چې د یو عدد جذر مربع موږ په څه ډول باندې پیدا کولی شو. عدد به راواخلو، د جذر لاندې به ولیکو. زده کوونکو دلته ډېر فکر وي چې موږ په جذر کې د راسته خوا چپا خوا ته دوه خانې انا نو شاګردانو د دې عدد زه غواړم چې جذر پیدا کړم. دلته تاسو توجه وکړئ دې ته چې موږ باید د راسته خوا نه چپا خوا ته دوه خانې جدا کړو، او بعد د هغه نه بیا نور مخکې ځي. لکه زه دوه خانې جدا کوم، د راسته خوا نه چپا خوا ته په دې شکل باندې دوه خانې مې جدا کړې، یوه خانه پاتې شوه. اوس دلته غواړم چې دې خانې ته یو عدد پیدا کړم چې هغه په خپل نفس کې ضرب کړم، یا د دې سره مساوي شي یا هم د دې نه کم راشي. لکه زه داسې یو عدد ګورم چې هغه دوه دي، دوه نوشته کوم، دوه هم د جذر چپه خواته او هم په دې بله برخه کې نوشته کوم. دا دواړه اوس ضربوم په دې شکل سره چې دا دوه ضرب د دوه، دا ضربومه، یعنی دوه ضرب د دوه څلور. اوس دا منفي کومه، یعنی د شپږو نه چې څلور راشي پاتې کېږي دوه. اوس د تقسیم باندې، په تقسیم کې موږ یوه خانه راکته کړه، ما دلته دوه خانې لاندې راکته کړې. یعنې دا ډایرکټ چیک کړو، لاندې برخې ته راکوزو چې شي پنځه ویشت. ښه، چې دا د دې مرحلې نه وروسته دغه عدد چې موږ دلته ضرب کړو دا دوه چنده کوو، یعنې دا چې دوه چنده کړو څو کېږي؟ څلور. اوس د دې څلورو سره یو بل عدد زه دلته لیکم، دلته برخه کې هم لیکم چې دا د دې سره ضرب کړم، او دلته ولیکم یا د دې څخه کم او یا هم د دې سره مساوي شي. لکه زه فرض کوم پنځه هم دلته لیکم، هم دلته لیکم. اوس یې ضربوم، پنځه ضرب د پنځو پنځه ویشت، په دې برخه کې لیکم، او بیا پنځه ضرب د څلورو شل، او هلته دوه اصل نور کېږي دوه ویشت. اوس دا منفي کومه، دا چې منفي کوم به صفر کېږي. نو د دې څخه دا نتیجه اخلو چې د دې شپږ سوه پنځه ویشتو جذر مربع چې ده هغه څومره بود؟ پنځه ویشت. موږ وایو چې دا څه شی ده؟ جذر مربع ده. جذر مربع به زه د شپږ سوه پنځه ویشت جذر مربع څومره بود؟ پنځه ویشت. یا
یعنی د 15 په خپل نفس کې فکر ته ځب شوی چې شپږ سوه 15 تینه جوړ شوي دي. ښه، راغلو شو دویم مثال ته. دویم مثال کې د کتاب مثال به کو. مثلا کتاب کې دي چې یولس نه شپېته او بیا هم دي څلور شپېته. راغلو شو دا سوال به کو. د دې سوال په پیروي سره کولی شو دا سوال هم حل کړو. مونږ ویلي چې د راسته خانه چپه خواته دوه خانې جدا کړو، په دې شکل سره دوه خانې دوه خانې دا هم دوه خانې. اوس دا دوه خانې نظر کې نیسو، داسې یو عادت پیدا کړو چې په خپل منځ کې درشي دې سره مساوي او یا هم د دې څخه کم شي. مثلا زه لیکم درې، دلته هم لیکم، دلته هم لیکم درې. اوس یې ضربومه په دې شکل سره، نو درې ضربه درې او نهه. اوس یې منفي کوم، دا چې زه کله منفي کوم د یولس نه چې نهه لاړ شي درې پاتې کېږي. ښه، نو اوس دویمه مرحله دا ده چې دا عدد زه دوه چنده کومه. دا چې زه دوه چنده کوم، درې چې زه دوه چنده کوم، څه بېږي؟ شپږ. ښه، نو دا درې په دې شپږو باندې نه تقسیمېږي. دوه خانې راکته کړو، مونږ ویلي چې په جذر کې مونږ څو خانې راکته کړو؟ دوه خانې راکته کړو. دا دواړه خانې مستقیم زه راوړم دلته چې شي درې سوه نهه شپېته. اوس یو عدد پیدا کومه، دلته ضربومه چې حاصل ضرب د دې څخه کم او یا هم د دې سره مساوي راشي. فرضاً زه لیکمه څلور، دلته هم څلور لیکم او دلته هم څلور. اوس یې ضربومه، دا چې زه کله ضرب کوم نو څلور ضرب د څلورو شپاړس، یو حاصل شو او څلور شپږ څلېرویشت او یو پنځه ویشت. د دې شکل سره اوس یې منفي کوم، د نهه نه چې شپږ لاړ شي، یعنې منفي علامه اجرا کوم، نهه نه چې شپږ لاړ شي درې، او د شپږو نه چې پنځه لاړ شي یو، او د درېو نه چې دوه لاړ شي هم یو. دلته اشتباه شو، دوه سوه دا چې زه ضرب کوم څلور څلور شپاړس یو اصل، څلور شپږ څلېرویشت دوه اصل، نو څلور شپږ څلېرویشت یو اصل ده پنځه ویشت. دلته دا دوه دي او بخیر سره دا دوه دي، یعنی دوه سوه نهه شپېته او دوه سوه شپږ پنځوس. دا چې زه اوس کله منفي کمه، یعنی د نهه نه چې شپږ لاړ شي درې، د شپږو نه چې پنځه لاړ شي یو، څو پاتې شو؟ دیارلس. اوس دې دیارلسو سره زه دا نورې خانې راکته کومه، یعنی څلور شپېته ور سره راکته کوم، څلور شپېته. اوس دا چنده کوم چې دا کېږي اتر او شپږ هم خپله. اوس بیا هم دلته داسې یو عادت زه پیدا کومه چې دا د دې سره ضرب کوم، دغه چې کوم عادت دلته لیکم چې یا د دې څخه وړوکی او یا هم د دې سره مساوي راشي. مثلا زه لیکمه دوه، دلته هم دوه اضافه کوم او دلته هم دوه. دا اوس ضربومه، نو دوه دوه څلور، دوه اته شپاړس، او دوه شپږ دولس، او یو دیارلس. په دې شکل سره دلته پاتې شو صفر. د دې څخه زه لیکلی شم چې د دې د دغه عدد یولس نهه شپېته څلور شپېته، د دې عدد جذر مربع چې دی هغه مونږ پیدا کړه چې درې سوه دوه څلوېښت شو. یعنې د دې عدد جذر مربع درې سوه دوه څلوېښت شو. دا معنی چې دا درې سوه دوه څلوېښت په خپل نفس کې ضرب شوی دی او دا عدد ترېنه جوړ شوی دی چې د دې جذر مربع مونږ پیدا کړه درې سوه دوه څلوېښت. الو ګرانو زده کوونکو، دا چې د مونږ جذر مربع پیدا کړه چې هغه د تام راووت، یعنې مکمل راووت. بعضې عدا شته چې د هغه تقریبي جذر مونږ پیدا کړو، یعنې اشاره دار راوځي، نو هغه مونږ سره هم پیدا کولی شو. زه اوس مثال ورکوم، تقریبي جذر مونږ په کومه طریقه باندې پیدا کولی شو. خلو زده کوونکو، مونږ جذر طریقه وپېژندله چې هغه طریقه هم سوالونه په جذر باندې حل کړه چې جذر مربع مکمل راوځي، یعنې عدد تام راوځي، یعنې اشاره دار نه راوځي. بعضې وخت مونږ چې کله د یو عدد جذر مربع پیدا کوو، نو د هغه جذر مربع اشاره دار راوځي چې بیا هغه مونږ تقریبي نیسي. مثلا که زه یو سوال د ستاسو کتاب کې چې دا سوال زه حل کړم، مثال که مونږ تقریبي جذر دی او هغه پیدا کړو، او دا یې چې څوارلس، مثلا په دې شکل یو عدد مونږ غواړو چې د دې عدد تقاربي جذر پیدا کړو.
یعنی منگا پاما و عمومی طریقه سره مخ کې زو د سمبول رسمو دوه دوه خانه جدا کو د راسته خانه د دوه خانه او دا هم دوه خانه د څه عادت پیدا کوم دی نشته کو بره هم نشته کو چې زار به کو په خپل نفس کې یا دا د دې ادرس خوره کوي چې دلته مونږ ګورو چې دلته زوار کوم درې ځان ته زوار کوم درې دلته هم کوم درې دا زو زار کوم درې زار درې او نه اوس دا زه منفي کوم دلته منفي یا مالیه جوړ کوم د سوار لسونه چې نه حلال شي پاتې کېږي پنځه اوس زه دا دوه دانې خانې مستقیما راکته کوم په دې شکل باندې دا دوه دانې خانې راکته کوم چې دا راکته کوم نو کېږي اته دېرش پنځه سوه اته دېرش دا قیمت چې دا د دوچنده کوم چې کېږي شپږ دلته شو پنځه سوه اته دېرش اوس دلته زه دا مې دوچنده کړې یو عدد پیدا کوم چې بیا زر کوم د دې څخه یا کوچنی او یا هم مساوي شي چې مساوي د اوس سره دلته هم ولیکم او دلته هم و دا ضربومه اوس ضربته و کېږي نهه څلوېښت نهه څلور د نهه څلور اصل او اوه شپږ دوه څلوېښت دوه څلوېښت او څلور اصل دن یعنې اوه شپږ دوه څلوېښت دوه څلوېښت او څلور شپږ څلوېښت دا منفي کوم اوس د دې نه د اتلس د اتونه نهه نه زیات اصل اتلس نه چې نهه لاړ شي نهه دلته هم پاتې شو دولس دولس نه چې شپږ لاړ شي شپږ او څلور څلور لاړ شي صفر ښه نو ګران زده کوونکو زه غواړم چې تقربي جذر یعنې اشاریه دار جذر پیدا کړم د اشاریه دار جذر د پیدا کولو دپاره زه دلته دوه خانې اضافه کوم دوه خانې تقسیم کړې مونږ یوه خانې اضافه کړم او جذر مونږ کولی شو دوه خانې اضافه کړو یعنې که زه دلته دوه خانې اضافه کړم دلته اشاریه ورکوم دلته مې چې اشاریه کړم دلته دوه صفر اضافه کوم اوس دا دوچنده کوم یعنې دا اوس دوچنده کوم کېږي څوارلس یو اصل لس یو اصل په دې شپږو باندې ولاړ شم چې دا شی و زه لیکم و اوس دلته یو عدد بیا لیکم ضربومه چې یا د دې څخه کوچنی بیا هم مساوي شي مثلا زه لیکم نه دلته هم نه لیکم دلته هم نه اوس یې ضربومه چې نه ضرب نه کېږي نه ضرب نه کېږي یو اتیا یو اتیا د یو شو اته اصل او نه ضرب د څلورو نه ضرب د څلورو نه څلور شپږ دېرش شپږ دېرش او اته چې مثلا کېږي څلور څلوېښت څلور دېرم اصل او نه اووه نه اووه درې شپېته درې شپېته او څلور یو اویا مثلا کېږي دلته یو څلوېښت اووه شپېته په دې شکل یو عدد راوځي دا زه بېرته منفي کوم چې دا کړم چې بېرته لسونه چې یو لاړ شي پاتې کېږي یو دلته پاتې شو نهه نهه نه چې پنځه لاړ شي څلور لاړ شي پنځه او دلته هم پاتې شو اته اته نه چې اووه لاړ شي یو شپږ نه شپږ لاړ شي صفر نو موږ د دې تقریبي جذر ونیو چې د دې عدد یعنې د څوارلس اته دېرش لاندې نشته کوم چې د دې څوارلس اته دېرش خانو د څوارلس اته دېرش شو چې موږ تام جذر نه لري تقریبي جذر پیدا کړو چې د دې تقریبي جذر مساوي شو د دا عدد سره چې دا جذر مربع ده جذر مربع شو د دې یعنې تقریبي جذر چې موږ پیدا کړو شو اووه دېرش اعشاریه نه په دې سره موږ کولی شو چې د نورو عددونو تقریبي جذر هم موږ کولی شو چې پیدا کړو.